جوړ په خیر. دا چې د صبح څخه د مهمو خبرونو ټولګه ده. د سر کې د مهمو خبرونو سره امریکا ولسمشر نوي فرمانونه ټرمپ له 1600 څخه زیاتو افغان کډوالو الوتنې لغوه کړې. د بندیانو تبادله 2 امریکایي بندیان د یوه طالب بندي په بدل کې آزاد شول. تخار کې د پاکستاني طالبانو غورځنګ د جنګیالیو نږدې 50 کورنۍ ځای پر ځای شوې. د امریکا مشرانو جرګې د طالبانو مخالفه څیره د بهرنیو چارو وزیر په توګه تعیین کړ. او ټرمپ د روغتیا له نړیوال سازمانه د امریکا د وتلو امر وکړ. بشپړ خبرونه. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ دغه هیواد ته د نږدې 1660 افغان کډوالو الوتنې لغوه کړې دي. ټویټرز د دې موضوع په اړه د دوشنبې ورځ د یوه امریکایي چارواکي په حواله راپور ورکړی دی. د راپور پر بنسټ په دې خلکو کې هغه کسان شامل دي چې د طالبانو له ګواښ سره مخ دي. د افغانستان د جګړې تجربه لرونکی او د افغانستان د تخلیې د یوې ادارې غړی شان وانډز رویټرز ته اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې د ټرمپ ټیم ته لا دمخه د دې ګواښ په اړه خبرداری ورکړل شوی و. د هغه په وینا هیلهمند دی چې پر دې موضوع بیا غور وشي. ورته مهال د امریکا د استازو جرګې د بهرنۍ اړیکو کمیټې او شمېر ډیموکراتو غړو په ایکس پاڼه کې دا اقدام شرموونکی بللی دی. د یادونې ده چې ټرمپ سپینې ماڼۍ ته له ننوتلو دمخه د کډوالو ضد پالیسیو په اړه خبرې کړې وې. ولیدل شي چې د هغو زرګونو افغانانو له برخلیک سره چې د طالبانو له ګواښ سره مخ دي څه کیږي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د بندیانو د آزادېدو پر سر د مذاکراتو په ترڅ کې رایان کوربټ او ویلیام مکینټي د دغې ډلې له زندان آزاد او واشنګټن ته ستانه شوي دي. CNN راپور ورکړی چې دا تبادله د سې شنبې ورځ په قطر کې شوې او 2 امریکایي بندیان د طالبانو غړي خان محمد په بدل کې آزاد شوي دي. د طالبانو او امریکا ترمنځ د بندیانو تبادله د جو بایدن دولت پر وروستۍ ورځ شوې ده. د راپورونو پر بنسټ د دواړو خواو ترمنځ د بندیانو تبادله د بایدن او ټرمپ د ملي امنیت سلاکارانو ترمنځ د همکارۍ په پایله کې شوې ده. د بندیانو دا تبادله په دوحه کې له طالبانو سره د سپینې ماڼۍ او د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د چارواکو د 2 کلنو مذاکراتو او لیدنو پایله وه. طالبانو هم منلي چې د دغې ډلې غړي خان محمد په بدل کې 2 امریکایي بندیان آزاد شوي دي. که څه هم طالبانو د خپل بندي د نیولو یا تورونو په تړاو څه نه دي ویلي، خو CNN راپور ورکړی چې خان محمد 2 لسیزې دمخه په ننګرهار ولایت کې د ترهګرۍ او نشهیي توکو اړوند قضیو په تور نیول شوی و او په کالیفورنیا کې پر عمري بند محکوم شوی و. د یادونې ده چې امریکایي چارواکو له دې مخکې د طالبانو په بند کې د خپلو 3 بندیانو د حضور خبره کړې وه، خو CNN د جو بایدن د دفتر په حواله راپور ورکړی چې جورج ګولزمن او محمود حبیبي لا هم د طالبانو په بند کې دي. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو د افغان امریکایي محمود حبیبي نیول رد کړي دي. د امریکا او طالبانو ترمنځ د بندیانو تبادله د امریکا د نوي ولسمشر ډونالډ ټرمپ د لوړې مراسمو پر لومړۍ ورځ شوې ده. رایان کوربټ، جورج ګولزمن او محمود حبیبي په 2022 کې په کابل کې د طالبانو لخوا نیول شوي. په تخار کې ځایي سرچینې وایي چې تازه په دغه ولایت کې د طالبانو لخوا د پاکستاني طالبانو غورځنګ یا TTP د غړو ځینې کورنۍ ځای پر ځای شوي دي. سرچینو د دوشنبې ورځ 8 صبح ورځپاڼې ته ویلي دا کورنۍ چې شمېر یې 500 ته رسیږي تازه له خوست څخه د ایستل شویو کډوالو په نوم په دغه ولایت کې ځای پر ځای شوي دي. په دغه کورنیو کې ښځې او ماشومان هم دي. هغوی پر خوست د پاکستان له هوایي برید وروسته تخار ته لیږل شوي دي. سرچینو زیاته کړې چې دا ګام د دشت کلا ولسوالۍ لایقې سیمې اوسیدونکو او د طالبانو د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی ترمنځ له تفاهم وروسته اخیستل شوی دی. اوس مهال د پاکستاني طالبانو غورځنګ د جنګیالیو دا کورنۍ په لایقې کلي کې ویشل شوي او هلته په پټه ژوند کوي. د یادونې ده چې د تیر کال د غبرګولي پر 25مه هم د تخار دشت کلا ولسوالۍ په پنګالي کلي کې د پاکستاني طالبانو غورځنګ د غړو شاوخوا 300 کورنۍ ځای پر ځای شوې وې. د ټرمپ دولت د بهرنیو چارو وزیر او د طالبانو مخالفه څیره مارکو روبیو د مشرانو جرګې لخوا یاد مقام ته تایید شوی. واشنګټن پوسټ د دوشنبې ورځ راپور ورکړی چې مشرانو جرګې د 50 کلن روبیو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ته منسوب کړی دی.
مارکو روبیو تر دې دمخه د امریکا په مشرانو جرګه کې له فلوریډا څخه د جمهوریت غوښتونکي سناتور په توګه دنده ترسره کړې وه. روبیو د طالبانو یوه مشهوره مخالفه څیره ده چې د ترهګریز سازمان په توګه یې د دغې ډلې د پیژندنې غوښتنه کړې وه. تیر لمریز کال د امریکا نوي بهرنیو چارو وزیر کانګرس ته یوه لایحه وړاندې کړې وه چې له مخې طالبانو ته د مالي مرستو د بندښت غوښتنه کوي. د یادونې ده چې د سپینې ماڼۍ د ملي امنیت سلاکار په توګه د ټرمپ د کابینې یو شمېر غړي د طالبانو مخالفې څیرې دي. باورونه دا دي چې د ټرمپ دولت بهرنی سیاست به د طالبانو پر وړاندې سخت دریځه وي. ټرمپ د لوړې له مراسمو یوه ورځ مخکې ویلي وو چې دی به په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لخوا پاتې شوې وسلې له طالبانو بیرته واخلي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د خپلې دندې پر لومړۍ ورځ د روغتیا له نړیوال سازمان له غړیتوب څخه د امریکا د وتلو امر صادر کړی دی. ټویټرز د سې شنبې ورځ د ټرمپ په حواله راپور ورکړی چې دغه سازمان د کوویډ-19 وایروس او نورو روغتیایي ناورینونو په مدیریت کې پاتې راغلی دی. د روغتیا نړیوال سازمان تر اوسه پرې تړاو څه نه دي ویلي. متحده ایالات د روغتیا نړیوال سازمان یو لوی ملاتړی بلل کیږي او په دې اقدام سره به له نوموړي سازمان سره خپلې ټولې مالي مرستې بندې کړي. امریکا د روغتیا نړیوال سازمان د ټولې بودیجې شاوخوا 18% تامینوي او د 2024 او 2025 کلونو لپاره دغه سازمان بودیجه شاوخوا 6.8 میلیارډ ډالر اټکل شوې ده. د یادونې ده چې جرمني له متحده ایالاتو وروسته د روغتیا نړیوال سازمان دویم لوی مالي ملاتړی دی. د امریکا لخوا له یاد سازمان څخه د وتلو پریکړې د چین توند غبرګون راپارولی دی. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند ګوجیایوکن ویلي چې د روغتیا نړیوال سازمان باید پیاوړی شي نه کمزوری. هغه ټینګار کړی چې چین به د دغه سازمان ملاتړ ته دوام ورکړي. ټرمپ د خپلې ولسمشرۍ د لومړۍ دورې پر مهال هم د روغتیا له نړیوال سازمان څخه د وتلو لپاره اقدامات کړي وو، خو د جو بایډن لخوا دا ټولې پریکړې لغوه شوې وې. دا زموږ د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا د خدای